پر تقوا ولاړ کورنۍ درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب پر تقوا ولاړې کورنۍ وخت خپرونو ته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند دلارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند دلارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم پر تقوا ولاړه کورنۍ. قدرمنو اوریدونکو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک مټ باندې به ماشومان روزل کیدل. لومړنی ښوونکی او لارښود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې او تربیت په برخه کې تر هر څه ډیر ماشوم ته د ایمان روزنه ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماشومانو روا او مباحی غوښتنې پر ځای کړې او پر هغوی یې لوبې، ټوکې، ټکالې او نورې شوخی بندې نه کړې. نو د نن ورځ مور و پلار دې راشي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مبارک روزنه چې هغه ماشومانو ته کوله هغه دې ولولي، په خلاصو غږونو دې واوري، لکه څنګه چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مبارک مټ باندې ماشومان روزل شوي ول، همداسې د خپل ماشومان روزي. ځینې داسې خلک شته چې کله هم خپل ماشومان په لوبو کې او یا هم د شعر د زمزمې کولو پر مهال وویني، خواشینی کیږي او وایي خپل وخت بې ځایه مه تېروئ. سبحان الله، دغه پلرونه له خپل کوچني ماشوم څخه دا هیله لري چې د ابن حجر او ابن تیمه رحمهم الله په څیر ماشومتوب لري. ماشوم باید لوبې وکړي، وخاندي، شعر زمزمه کړي، ترنم ووایي، خو شرط دا دی چې لوبې باید د شریعت په چوکاټ او شعرونه یې د ادب په چوکاټ کې برابر وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم با د ماشوم له پیدایښت سره سم د هغې اسلامي او شرعي روزنه پیل کړه. د هغه په خوله کې به یو خوږ شی ورکه، اسلامي نوم به یې پرې کېښود، عقیقه به یې ترې وکړه او داسې نور کارونه به یې پرې وکړل، او دغې دنیا ته یې د راتلو له لومړنۍ ورځې به یې هغه ته شرعي تربیه ورکوله. په یو صحیح حدیث کې چې احمد او ابو داود روایت کړی راغلی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء سبع سنین وضربوهم علیها وهم ابناء عشر وفرقوا بینهم فی المضاجع. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، خپلو اولادونو ته په کلنۍ کې د لمانځه امر وکړئ، په لس کلنۍ کې د لمانځه لپاره وګواښوئ، تنبیه ورکړئ او د خوب بسترونه یې سره جلا او بیل کړئ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې چې ستاسو اولادونه کله او کلن کیږي هغو ته امر په مانځه وکړئ، او کله چې لس کلن کیږي تنبیه ورکړئ او بسترې سره بیرې کړئ، ډیرې ګټې دي، ډیر حکمتونه پراته دي. اول حکمت او ګټه دا ده، او کلنۍ د کار پیل دی او وهلو ډبولو ته اړتیا نشته. یوازې هغه لمانځه ته راوبولئ، هغه وهڅوئ او لمانځه سره یې مینه په زړه کې ورځای کړئ. دویم، لس کلنۍ کې د ګواښنې او رټنې پیل او دوره ده.
دریم پلس کلنی کې باید د نجلۍ او هلک د خوب بستر جلا شي، دوی نو باید په یوې توشه کې ویده نه شي. یوه ورځ حضرت عمر بن ابي سلمه رضی الله تعالی عنه له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په یو دسترخوان ډوډۍ خوړله. هغه به کله د کاسې له یوې برخې او کله به یې له بلې برخې مړۍ جګوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته د ډوډۍ د خوړلو ځینې آداب وروښوول. رسول الله ورته وفرمایل، یا غلامو سم الله وکل بیمینک وکل مما یلیک. ای هلکه، بسم الله ووایه، په ښي لاس او له خپلې مخې ډوډۍ وخوره. هر پلار باید خپل اولاد ته د ډوډۍ خوړلو دغه درې آداب وروښي، چې ډوډۍ په بسم الله سره پیل، په ښي لاس یې وخوري او مړۍ دې له خپلې مخې جګوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په عقیدتي چارو کې هم له ماشومانو سره ځینې ښه دریځونه درلودلي دي. په هغه حدیث کې چې امام احمد او امام ترمذی نقل کړی، ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر شا سپور وم چې رسول الله راته وفرمایل، ای بچیه، ما ورته وفرمایل لبیک و سعدیک اد الله رسوله. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل، یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت صحف. رسول الله صلى الله عليه وسلم توي حضرت عبد الله ابن عباس تا، اي بچيا، زني خبري در تزدكوام، تل د الله تعالى دل ارخون ساتنا كوا چه غستا ساتنا وكري. د الله رب العزت د لارښوونو خیال ساته، هغه به له تا سره وي. کله چې سوال او غوښتنه کوې له الله تعالی نه یې وغواړه، کله چې مرسته غواړې له الله تعالی یې وغواړه. په دې هم پوه شه که ټول خلک او ټول امت تا ته د ګټې رسولو په مخه سره راټول شي، نه یې شي در رسولی مګر هغه چې الله رب العزت درته لیکلی وي. او په دې هم پوه شه که ټول خلک او ټول امت تا ته د زیان او ضرر رسولو په مخه سره ټول شي، نیشي رسولی مګر هغه چې الله تعالی درته لیکلی وي. قلمونه اوچت شوي او د اعمالو پاڼې اوچې شوي دي. آیا کله چې سهار پلار له کوره د کاروبار په لورې ځي، او یا هم خپل زوی مدرسې او ښوونځي ته بیایي، د الله پامانی پر مهال ورته دا خبره کوي چې تل د الله د لارښوونو ساتنه کوه چې هغه ستا ساتنه وکړي؟ چا کړي دي؟ نو هغه تعلیم او هغه روزنه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عبدالله ابن عباس ته ورکړي، راشي داسې روزنه خپل اولادونو ته ورکړي چې ستاسو اولادونه هم په دنیا کې د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما په شان وروزل شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې ته د الله د لارښوونو ساتنه کوه، الله رب العزت بستا ساتنه کوي. په دې کې شک نشته، هغه ماشومان یا هغه ځوانان چې د الله د اوامرو پابند شي، الله رب العزت به د هغوی ساتنه کوي. او بل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دا وایي، ته د الله د لارښوونو خیال ساته، الله به له تا سره مل وي. او کله چې سوال او غوښتنه کوې یوازې د الله نه یې غواړه، او کله چې مدد او کومک غواړي هم به یوازې د الله نه غواړي. دا عقیدتي مسایل دي. نن ورځ پلرونه او میندې
د خپل ماشومان کمکي ماشومان ځان سره زیارتونو ته بیایي، هغه فاسدې غوښتنې چې پلرونه هلته د زیارتونه کوي دا ماشومان تی درس او عبرت اخلي. نو سبا دا ماشوم چې لویږي استریږي هغه هم راځي زیارت ته درېږي، او د هغه نه پیسې و اولادونه او د هغه نه دنیا غواړي، چې دا ټول شرکي اعمال دي. اما رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عبدالله ابن عباس ته څه وایي؟ اذا سألت فاسأل الله، چې کله سوال کوي د الله نه غواړه. و اذا استعنت فاستعن بالله، چې کله مدد غواړي د الله نه غواړه. نو خپل اولادونو ته داسې روزنه ورکړئ، دار خوف او ویره د هغو د زړونه ختمه کړئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عبدالله ابن عباس ته وایي که ټول امت راټول شي په دې باندې چې تا ته ګټه ورسوي، په یو شي باندې نه شي رسولی مګر هغه چې الله درته لیکلی، او که ټول امت راټول شي په دې باندې چې تا ته ضرر در ورسوي نه شي در رسولی مګر چې هغه الله درته لیکلی دی. یا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم روزنه ده چې د دې مبارک په مټ باندې د عبدالله ابن عباس په شان ماشومان روزل کیږي. د بخاری او دارمی په یو حدیث کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله هم پر ماشومانو تیریده، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به په هغو باندې سلام اچوه. رسول الله به ویل السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دې ته وایي تواضع، دې ته وایي شکسته نفسی. داسې متکبر او داسې ظالم خلق اوس هم شته چې پر ماشومانو خو سلام سه چې ان پر مشرانو باندې سلام نه کوي، او هیله دا وي چې نور دې پر ده سلام واچوي. ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند وګوره، هغه مبارک چې کله په ماشومانو باندې تیریږي په ماشومانو باندې رسول الله سلام اچوي. نن ورځ داسې متکبرین شته چې ماشومان پرېږده چې هغوی پر مشرانو باندې سلام نه کوي، بلکې دا تمه لري چې خلک دې په ما سلام واچوي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه یوه شپه له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د تهجد او د لمانځه لپاره یو ځای شو، او دغه شپه د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما په ژوند کې تر ټولو غوره او بهترین شپه وه. دا د ابن عباس د ترور میمونې رضی الله عنها کور و. هغه پوهیده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شپه له هغې سره تیروي. ابن عباس پر بالک سر کیښود او ځان یې په خوب واچوه، خو په اصل کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو انتظار ویست، ځکه چې دغلته یې د راتلو یوازینۍ مخه د غوره لارښود څخه د تهجد د لمانځه زده کول ول. د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما بل هدف نه و، بلکې مخه یې دا وه چې زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د تهجد لمونځ یاد کړم. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پاڅید او قضای حاجت ته ولاړ، ابن عباس رضی الله عنهما هغه ته په لوټکه کې اوبه اچولې وې او لوټکه یې ورته نږدې کیښودله. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله لوټکه ولیدله پوه شو چې دا د ابن عباس کار دی، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل اللهم فقهه فی الدین وعلمه التأویل، یا الله پر دین یې پوه او فقیه کړي او د قرآن د تفسیر او تاویل علم وروخي. ابن عباس ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا د هغه پر ژوند تر بل هر څه ډیره مهمه او اغیزناکه وه، ځکه چې همدغې دعا د هغه ژوند وربدل که. هغه د دغه امت یو ړون ستوری او د دین عالم او د قرآن ښه مفسر او څېړونکی وګرځوه. وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم پاڅید او ابن عباس یې چپې خواته ودرید. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خپلې ښې خواته ودروه، او څومره یې چې زړه و له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یې لمنځونه وکړل. دا نو د ابن عباس رضی الله عنه په ژوند کې تر ټولو ډیره ښه آرامه او خوشحاله شپه وه. د نن ورځ ماشومان دې راشي د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د ژوند نه دې درس واخلي چې هغه څومره د دین په یادولو کې حریص و، او نن ورځ ماشومان د څه په یادولو کې حریص دي. په دین کې حریص شئ، فاسد اعمال او کرتار او فاسدې کړنې پرېږدئ چې اوسنی ژوند او راتلونکی ژوند ستاسو هم تبا کوي. نور به م واورو په دې هکله قطر من اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه
بیا دماغ نیپتی واری دا بلال ازان گرزی صحبہ بکی نشتا خوب ایشی جانان گرزی صحبہ بکی قدر منو آوری دن کو بیا هم زمنگ سلامونا اونی کی هیلی اومانی یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ابن عمر رضی الله تعالی عنہ چلا ماشوم و تیریده رسول الله ورته څه فرمایي کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السویل په دنیا کې داسې ژوند وکړه چې ګڼې غریب او یا هم د لارې مسافر یې دا نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وینا او لارښوونه وه چې ابن عمر رضی الله تعالی عنه تر مرګه هم له یاده ونه ویستله ان تر دې چې هغه ته یې د خلافات وړاندیزونه وکړل خو هغه به دغه حدیث مخې ته ودروه چې په دنیا کې داسې ژوند وکړه چې ګڼې غریب او یا هم د لارې مسافر یې سره او سپین زر مخې ته ږدي خو دغه حدیث یادوي چې په دنیا کې داسې ژوند وکړه چې غریب او یا هم د لارې مسافر یې یوه ورځ د کعبې په خوا کې سر په سجده پروت دی او وایي یا الله ته خو پوهیږې چې خلافت مې یوازې ستا له ډاره رد او ونه منه دا وایي چې الله ستا له ویرې ما خلافت نه دی منلی ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته ویلي کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوی د دوه کلو او څو میاشتې و چې وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په غیږ کې ونیوه او له اوښکو په ډکو سترګو یې وویل زما مور او پلار دې ترې صدقه شي او وی فرمیل ان العین تدمع والقلب یحزن ولا نقول الا ما یرضا ربنا وانا بفراقك یا ابراهیم لمحزنون سترګې اوښکې تویوي زړونه غمجن دي خو موږ به هغه خبره ونه کړو چې زموږ رب پې ناراضه کیږي ای ابراهیمه موږ ستا پر بیلتون خواشینی او خفه یو دا د غم او خفګان پر مهال له ماشومانو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مهربانی او شفقت و په یو صحیح حدیث کې راغلی چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوی د مرګ په بستر باندې پروت و نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور زینب یو کس ورواسته و چې کور ته یې اوبولي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د عربانو له یو پلاوي سره په لیدو کاتو بوخت و او وی فرمایل چې ته لاړ شه زما سلام ورته ووایه او دا ورته ووایه ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب پلور می سلام اوایی او ورته فرمایل هر هغه څه چې الله پاکی ورکوي او یای اخلی ټول د هغه دی دا ټول د هغه په وړاندې یو ټاکړې نیټه لري صبر وکړه او د ثواب هیله ولره د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام زینب ته ورسیده خو هغې وویل په الله قسم دی چې رسول الله باید راشي رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه و له یوې ډلې سره پاڅېده ماشوم چې وروستۍ سلګۍ یې وې هغه ته یې ورکه په دې وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سترګو کې اوښکې ډنډ شوې عبدالرحمن ابن عوف وویل اې د الله رسوله دا نو کم کار دی چې ته هم جاړې رسول الله ویل دا یو رحمت دی چې الله پاک د خپلو بندگانو په زړونو کې ځای کړی دی یقینا الله پاک د خپلو بندگانو له منځه پر رحم کوونکو رحم کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ماشومان ښکلول چې یو عرابي او بانډچي پې راغی هغه عرابي وویل اې د الله رسوله تاسو خپل ماشومان ښکلوئ رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل هو هغه عربی ورته ویل په الله قسم چې لس زامن لرم او تر اوسه مې یو هم ښکل کړی نه دی هغه داسې فکر کوه چې ښایي رسول الله ورته آفرین ووایي اما رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته څه وایي او املک لک ان نزع الله من قلبک الرحمه که الله پاک مو له زړه نه رحمت اخیستی او ویستلی وي زه ستا له پسو لپاره کوم کار نشم کولی د ماشومانو ښکلول رحمت دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم به ماشومان ډیر ښکلول یا رسول الله صلی الله علیه وسلم
شفقت و د ماشومانو سره دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند دی او د هغه روزنه ده چې هغو ماشومانو ته ورکوله. راشئ په خلاصو غږونو یې واورئ او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک ژوند مطالعه کړئ. که د هغه په شان موږ خپله ماشومان وروزو، هیڅکله به زموږ ماشومان نه په زموږ ژوند کې او نه زموږ د ژوند نه وروسته موږ ته درد او تکلیف رانه کړي. هغه ماشومان چې رسول الله روزلی دي هغه ماشومان دي چې موږ ورسره د تاریخ په اوږدو کې ژوند کوو، په ایمان کې ستر، په هدف کې ستر، او په ژوند او په خپلې تګلاره کې ستر. هغوی د جسم له اړخه واړه دي خو د عقیدې له پلوه ډیر ستر او ډیر لوړ دي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه هغه ستر ماشوم دی چې په کوشنیوالي کې د علم د زده کړې او پر اسلام د پوهیدنې حریص او لیواله و. د په کوشنیوالي کې خپل راتلونکي ته پام کوه او خپل راتلونکی جوړ که. د له کوشنیوالي ډیر لوړ هوټ او لوړ هدف ځان ته ټاکلی و چې بالاخره ترلاسه یې هم که، او د اسلام ستر مفسر، پوه او څیړونکی هم شو. اسامه بن زید لا ډیر کوچنی و چې د سترو جنګیالیو او سرتیرو مشري ورتر غاړې وه، او د هغوی لارښودنه به یې کوله. د ده د سرتیرو په ډله کې او تر قمندې لاندې ستر او د لوړ شخصیت او عظمت خاوند صحابه هم و، لکه ابوبکر، عمر، عثمان او علی رضی الله عنهم، چې دا ټول خلفای راشدین ول. څومره لوړ منزل او موقف دی یو کمکی ځوان د دومره سترو شخصیتونو قمندان. ابن زبیر رضی الله تعالی عنه وګورئ، دی لومړنی کس و چې په مدینه منوره کې اوزیږد. هوښیار او زیرک سیاستوال و. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره د هغه کیسه ډیره مشهوره ده چې یو ورځ عمر رضی الله تعالی عنه په لاره تیریده او ټول ماشومان وزغاستل، خو ابن زبیر په ډیره زړورتیا او شجاعت سره پر میدان ولاړ پاتې شه او له خپل ځای څخه یو قدم هم او خوابانه خیست. کله چې عمر رضی الله تعالی عنه ترې د دغه کار لامل وپوښت، ابن زبیر ورته ویلې، ما کوم جرم نه دی کړی چې له تا وډار شم، او لاره هم دومره تنګه نه وه چې زما په تلو درته آزاده او پراخه شي. د دغه ماشوم ځواب او لوړ همت او شجاعت وګورئ. محمد بن قاسم دی له کمکی زلمی و چې د سلو زرو سرتیرو او جنګیالیو مشري ور وسپارل شوه. ده د هند او سند ځمکې آزادې او فتح کړې. دې ته ورته د دغه امت نور داسې زلمی هم تیر شوي چې د عمر له پلوه کم، خو د عقل، پوهې، هوښیارتیا، زیرکتیا او تدبر له پلوه ډیر ستر او لوی لوی کارونه سرته ورسول. ځان ته او تاسو ته له الله رب العزت نه دعاوې غواړم، الله دې تاسو د الله پاک نیک بندگان جوړ کړي چې په هر ځای کې د دغه دین خدمت وکړئ. سره زمنګ نو قدر منو اوریدونکو، دا زمنګ ده نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، خاط بریالی او کامیاب اوسئ. See you.